سره هغه دغه څه دي یاره د خپلې مور په کټ خاته دي یاره او په هر چا توره ګوته مه راکاږه او ټول خو د ستا په شان کې نه دي یاره وی دنیا د ستا لیدلو نه د ستا ښکلا له راځي پتنګ د شمې په ویر څه کوي رڼا له راځي او د لر او بر چې تاسو وینئ راپسې ملګرو دا ماله نه راځي په ما پورې خندا له راځي په ژوندانه مې تپوس وکړه داویداره خپله چې کله مړ شمه پردي به هم دعا له راځي وی دیوانه بیا د سپیلانو کنډول په لاس ولاړ دی او چا ورته ویلي دي چې بیا د کلیواله راځي ستا انتظار مې کو نه یې کومه بس روزګار مې کو نه یې کومو دی خطا شومه را پرېوتمه د ستورو شمار مې کو نه یې کوم او یاره له غره پرېوتلی وم خو یاره له غره پرېوتلی وم خو په تا اعتبار مې کو نه یې کوم خپله مین یم محبت کومه ځکه په هر سړي ګمان راوړمه او د جانان مخ ته یو سجده کوم هغه نفس ته بیا ایمان هغه تو پسندیده شاعر دی تو ملګری چې کوم مې تاسو ډېر وجه شهرت جوړ شو لو کوی شم او هغه ونه مال اکثر به یې ویل چې بنګړي چاله اخلي او نن چې ته نشته نن هغه بنګړیواله نشته ګډې وډې شم لو کولی شم په بوټ کې خیم او زما به هسې په نصیب کې کلیواله نه یو د خیبر والا زوی دی خیبر اپریدي والا پخوا جنور بلکې تعویضونه ټک وهل او دې شوخو پکې اوس زمونږ زړونه ټک وهل شعر دې څه ورسې یوې پیغلې په ګودر باندې غزل وې د خیبر یوې پیغلې په ګودر باندې غزل وې د خیبر و یوه پیغله ګډېده نورو لاسونه ټک وهل دا هسې نه چې محبت نشته محبت شته زمونږ قسمت نشته او ښکلو د یو بل سره مینه کوې د دې نه غوره عبادت نشته بیا به دولت وي خو جانان به نه وي چې جانان شته د دولت نشته او د ښکلو مینې ته هنر پکار دی او په مونږ کې دومره سیاست نشته